الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم خير الناس من ينفع الناس
أو كما قال عليه السلام. محترم ومكرم علماء الكرام، الإسلام يزتمن المسلمان روح معظم ومحترم ومكرم طلاب الكرام، هندي قرآن الكريم زي ما شمان ختم في المقبل زي ما شمان تردد اشتداران خصوصا قادسة مبارك بات تشكم دعاء ذي الله العالمين لدودا مهنت فخفر مبارك المقبول ومنظور بريد آمين. الله جلال جبار لدي قرآن حافظان أو عالمان أو عاملان أو مفسران عزيزان قرآن المشان لله جل شانه معجز كتاب دطول إنسانية فالمقيا عجز كده الله فرمى الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما. الله فخل بندباني يعني جناب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من القرآن نازل كريم وديك سوكو قوال نشتد إلى قيم أو مستقيم سیدا او مضبوط کتاب ہے. بعض علماء فرمائے کہ دا مستقیم مانا دادا دا قیم مانا دادا قیمن على علوم الكتب السماوية آسمان میں دکم کتابوں نے نازل شوئی دی دا طول کتابوں دا علوم محافظ قرآن در طول کتابون در علوم جامع قرآن در دیر روی خبر یعنی طول قومون تا چه کم علوم نازل شوی دی اگا اللہ جل شانهو طول علوم کو قرآن کی جمع کردی یو بل روایت کرا دی چه تورات زبور او انجیل زبور چونکہ دے صحیفو مجموعہ دا دے ٹھول علوم کو قرآن کشتا دے او دے علاوہ نور قرآن اندر ماسی وزا دے کفض دے اگا اضافی علوم دے یعنی آسمانی ٹھول کتابوں علوم پرات دے پو قرآن کے نور علوم مشتا دے ذکر جا ٹول کتابوں نے کم راغلی ہوگا پل مخصوص حالات کی مخصوص اوقات دپار مخصوص اقوام دپار تا کتاب مخصوص قوم دپار نہ در آگل دیکھی خطاب دے یا ایوہ الناس بار بار اللہ جل شان مفرمے نو ناس نہ خطول انسانیت مراد یا ایوہ الذین آمنو اشتدے و یا ایوہ الناس خطاب موجود دے دا غیر دا ظاہری گی چہ دا ٹول انسانیت تپا ہے اور آتلن کی ٹول مخلوق ٹول امت تپا ہے او چونکہ دا کتاب آخری رہے دیکھا چھ دا پکم پیغمبر نازل شوئے دا پیغمبر آخری رہے نو دا یو جامع او مکمل دا علوم او دا معارف و مجموعہ تا عبد العباد دا علم خزانہ دا
الله جل شانون چې کوم انبیاء را لګلي نو هر نبی په خپل وخت کې چې کوم چیلنج یو دغه تور هغه کړی مثلا د موسی علیه السلام زمانه چې کوم هغه د سحر او د جادو زمانه هر سړی به جادوګر هر سړی ساحر او جادو کې خلق دومره ماهرین موجود وو هر سړی یو کار کې مطلب دا چې اشیا عام شوی د سحر علم عام دغه تعلیم او تعلم عام یو روایت کرا دی چې دومره لوی جادوګران موجود وو چې هغه خپل حسابات و سران ندیر و سیزن و اندازه لگو فرمائن چه جبریل امین تشریف راوڑو پز مکبانه اللہ جل شانو لے چلار شتو بورا چه دنیا کی سحر سمرا دے جادو سمرا دے جبریل را گئے و زمیدار زمیدار کے لیا و پل از مکب کے کار اغه تکې ناستو ورته وی چې تعالی جادو راځي وی او راځي وي ته مال د سوال جواب نشه راکولې در وکم مسو سوال دې دی تخپل حساب سره اندازو لګو چې جبرئیل کم ځای کې دی جبرائیل چې کوم فرشته دا کم ځای کې هغه چې حساب لګو وي په و مسمان کې نشته په بل کې اندازه ولګو په بل کې ولګو د بدرین په وو اسمانونو کې نشته حساب وشو او ته چرته لاړو جبرئیل چې په وو اسمانونو کې نشته او ته څه ویلې شم په وو اسمانونو کې نشته په دې دنیا کې وګوره اخوا دې اندازه ولګو اخوا دې په کوم نشته چرته ځنګلو کې اندازه ولګو سمندر کې هغه حساب وو چې بای کوم نشته ویلاند چې کوم ته ونه دی یا فضا دا هوا دا خلا دا په دې کې اندازه ورغو په دې کې اندازه ورغو ولې ان تم نشته نو ورته جبرئیل څه شو دی دا جادوګر ورته وایي د دې نه معلومی کی دا چې یا ته جبرئیل یا زه جبرئیل په نور کائنات کې جبرئیل نشته د دین اندازه لګولې چې یو زمیدار چې دومره په جادو باندې پوهیږي نو هغه جادو ماهرین به څومره خلک د هغې توړ چې څه وخت کې الله جل شانه کو نو موسی علیه الصلات وسلام له داسې شی ورکړه چې جادو د هغې مخکې سارېدی نه شو الله ورته وایي چې دا امسا وغورځوم چې هغه وغورځوله فاذا هی حیه تسعى قرآن وی فإذا هی جان ولا مدبرا بل ذکر وی فإذا هی صعبان مبین اگر ټول جادو چکم فرعون جادوگرانو کڑے ہو موسیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم دا امسان چکم اجدہا جوڑا شیر ہوا اگر اگر ټول یو لکمہ کڑے ہو فراکی کا بے ساحران څه شو ټول ساحران په سجده پرې ووت او ټول متفقه اعلان وکړه آمنا برب موسی و هارون موږ د موسی او د هارون پر رب باندې ایمان راوړو د عیسی علیه السلام دور چې کوم دا د طب دور د ډاکټری دور او لوی مشهور او معروف طبیبان او ڈاکٹران موجود دی وقت نو اللہ جل شانوی چه موسیٰ علیہ السلام لکم معجزی ورکر نو اگر طب حوالی سر مادرزاد دڑون کی کمی دا
نمور نه پیدا چې کوم ګوند دغه یې علاج نشته هغه د سترګو علاج نشي کېدی د برس چې کومه بیماري دغه یې علاج نشته او چې کوم سړی مړ شي هغه بیا نشي علاج نشته عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ دا معجزے ورکڑے چہ دا برس بیمار بٹک شو دا مور نہ پیدا وڑن چہ کم نے بٹک شو او دا مڑی پسر با عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مدرے دا اور تبرے قم بے اذن اللہ دا اللہ پا حکم مانے پاس آئے با پاس ہے عرض کول مقصد دا چہ ہر دور کی چہ کم یوشے دیر زیاد مضبوطی یعنی توڑ چکم فکار ہو دے معجزی پرنگی اگر اللہ جل شانہ راولے گا چی خلق تے فرق معلوم چی دے پیغمبر علیہ السلام چکم دور دا دے کلام دور دا دے خبر دور دا دے شعر و دے شاعری دور دا دے ادب دور دا ادب انتہائی ماہرین موجود ہیں دا شعر و دا شاعری ما انتہائی ماہرین خلق موجود دا سے خلق با موجود چی پہ یوم محفل کے باو کی ناس دا پہ گب شب کی بدا سے ناس تو سلسل دو دو سو پینزو پینزو سو شعرون میں ہوئے پہ یوم محفل کے باو کتابوں نے بولی کرے دا شعرون دیوانوں نے بولی کرے لیرے شاعران موجود تفصیلات کی نزو مشہور و معروف شاعران شاعران وو او دے ہر یو شاعر خپل یو ذوق وچا موضوع اسو پا اس بانے و شاعری کرے داو کمال درجے شاعری کرے وچا موضوع تورو تلوار وچا موضوع تیرو وچا موضوع جنگ و میدان وچا موضوع با حسن و عشق وچا موضوع اخلاق ہر شاعر پخپل لگی کی کمان کرے دا دور چونکہ دا کلام دورو او دمرا حد پوری بخل کو دا کلام زور لا اہمیت ورکو کہ شاعر بڑی افخ کلام ہو لکو دا غی توڑ بنی شکی دے نو با کلام دا سپے او کاغذ بانی او کپڑی بانی ہو لکو او اگا بیولا دو او بیا با غٹ شاعران راتلا و غٹ خلق براتلا او با کلام تا سجدہ کو پدی دورانی کی اللہ جل شانہو دا قرآن نزول شروع فرمائے الحمدللہ اللذی انزل علی عبده الكتاب ولم یجعل له عوجا قیما ایسے مضبوط کلام اللہ نازل کو چه دخل کو کلام دیگه کلام مخ کسو شد او دا وقت که قرآن چیلنجم کرده چه تاسو یه صورت روڑه دا قرآن مقابله اگو رانر بوده شو محنت ایک وقت پر ابو جهل اینڈ کمپنی دیگه چه کم خلق دا طول قومونو نا اگو غٹ غٹ شاعران جمع کردی سل شعرا جمع اگو خپل کار کولی گیا یو شاعر لکھا الفیل و ملفیل وما ادراک ملفیل لکھا چھ قرآن لکھا لی القارعہ ملقارعہ وما ادراک ملقارعہ الحاق ملحاق وما ادراک ملحاق میں دوی راشہ زبوں پا کہ اخفل سے شیئو لکھا میں دوی جداد سے شیئو لکھا ہے ابو جہل وقتی جدا نکشے لیتا لے احمقا قرآن جس شے وی دیگے رہے الحاقہ یا القارعہ او ہمون تا معلوم نہیں دا الفیل ہمون تا معلوم دے تو اے الفیل و حاتی او ملفیل و حاتی تو شے دے او ما ادراک ملفیل تا تا سا پتا چی حاتی تو شے قرآن میں انا انزلناہ فی لیلت القدر وما ادراک ما لیلت القدر
قرآن جب کم شبانی سوال اچھت کڑے دے نو آگے مانا ہوئی تنک ہوئی بلی او شاعر را رہے رہے ہم لکھی تھی قرآن کی دیو السماء ذات البروج غیر والنساء ذات الفروج ابو جال دخلین او جملہ وطلا وطوئی چھے لائے سشے لکھر رہے انظر یا احمق انظر الى کلامك والى کلام اللہ غلطی نہیں دخلین او خبر او خنو من اجداد اللہ کلام اپوی دادا کلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر دوئی انظر الى کلامك والى کلام اللہ پل کلام کو گو رہا ہوتا خود کلام دو گو رہا خیر پدا سے دور کے اللہ جللہ شانو سورہ کوثر نازل اِنَّا اَعْطَيْنَكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرَ دا دری آیتون و مجموعی و سورت دے قرآن طولنا مختصر سورت دے علماء فرمائی چھے طولنا مفصل مضمون دے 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 سورت بلے کہ جے کم مضامین دی اگا مضامین دا زندگی دا ہر شعبے کے ہاتھا کرتے حضرت پیغمبر علیہ السلام دا طول زندگی تصور پا دی صورت کے موجود دے اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرْ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرْ کہ جب تا سو اندازہ لگا ہوئے پیغمبر علیہ السلام لئے اللہ دے طرف نے اوشی عطا شوئے دے ملا اوشوئے دے درجہ رتبہ مقام عزت نبوت رسالت امامت تا نبوت امامت تا رسالت بیا ختم المرسلین جوکڑے بیا قرآن ورکڑے دے آخری امت ورکڑے بے انتہا سجن اللہ جللہ شانو پیغمبر مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ورکڑی باول آیت کی داغیز ذکر دے اِنَّا آتَيْنَا کَلْ كَوْثَرْ منتالہ کوثر راکڑے دے او دے کوثر معانی مفسرین ادرے او یا معانی کڑی دے کہ اللہ سشے ورکڑے پیغمبر علیہ وسلم قدویم آیت کوئی فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ دے پیغمبر زندگی ذکر کی گئی اس تسو کا کتابہ نے اللہ احسانات بکڑو اس تالہ سکول پکار دی پا دیکھ دے پیغمبر علیہ السلام طول مالی او جانی عبادات او قربانیاں نے موجود دے دویم آیت اس درہم آیت شو ان نشانیہ کہو الابتر یو کدہ اللہ عطاو خولے شو پاول آیت کی دویم کدہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وفاو خولے شو او پا درہم آیت کی دے دشمن دے تباہی او دے ہلاکت ذکر ہے یو دا حبیب عطا دا بل دا محبوب وفا دا او پدریم آیت کی دا دشمن ہلاکت تے تباہی دا کہ حبیب و محبوب فمنس کی او سڑے رکاوٹ جوڑی گی جگہ بسے علاج دا پیغمبر علیہ السلام دا کل زندگی حاتہ دی صورت کڑوے او پا دنیا کے دا کل مضامین احاطہ دی صورت کڑے تفصیلات وقت نہ دے سوکی جدا نازل شو دمرا جامع و مکمل صورت تو پیغمبر علیہ السلام فرمائے جداولی کے او پا خانکابی بھائی ہو لگو دو شاعران کو بٹول دو وقت پر محنت کو اسار برات لائے تواہ پر ان کو رکھا چراغ لسار چکم دے شاعران مشہر دے غیم اور سر لرے ندو سوکت سب خانہ کعبی ہونے چاہے عبادت لگو لے دو با چکم دے دو عادت چکم غٹ شاعر با غٹ کلام ہولی تو وہاں بے بخانہ کعبی بانے ہو لگو بے براغ لسجدی بے گو لے وہاں شاعر ہوئی اِنَّا آتَيْنَا كَالْكَوْسَرْ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرْ دَخُلَيْنَا اُوَتْ لَوَاللَّهِ مَا هَذَا قَوْلُ الْبَشَرِ قسم دے جدا دے انسان کلام نہ انسان نہ سے سوچ نہیں شکو نو دا کلام پہ دور کی دا کلام موجزہ رہا او دا کتاب دے کہ اللہ جللہ شان مونگا اٹھا اس طرح لے گلے دن دے ما شمان دے ختم کرے دا یو عظیم سرمایہ دا تا کم دولت نہ دے
دولت انتہائی مقامات کم سڑے کو دولت ہوئی بعض سڑے کارڈ تا دولت ہوئی بعض سڑے کاغذ تا دولت ہوئی بعض سڑے کوٹے اور بنگلے تا دولت ہوئی ہر سڑی اخبل کنسپٹ اخبل دماغ اخبل سوچ اخبل دا فکر میزانیہ دا ترازو ہے اخبل ترازو بانے اخبل حساب سر سوچ کے چرتا حقیقت تو گوری نو اصل دولت چکنے دا علم او دا علم منبع و مرکز قرآن دا علوم و دا معارف و مجموعہ قرآن جمیع العلم فی القرآن ولیکن تقاصر عنہ افہام الرجالی تازی اوشے نیست جب قرآن کی بنی دا زندگی زیر و بم او دا زندگی کے کم اطراف تھے دا زندگی دا تیرولو چکم طریقیز او دا زندگی چکم ضروریات تھی او دا مرگ نفس اخپل جون بہترین جوڑولو چکم تقاضی دی اور ٹول سیزن قرآن دی مشان کی موجود اللہ العالمین نے ہم دا قرآن مین نصیب کی آمین اللہ العالمین نے ہم دا قرآن معنی پوئی دا آسان کی آمین اللہ العالمین نے قرآن عظیم الشان سرا دا دنیا دا قرآن کا نظام بانے منور آمین اللہ العالمین نے زمین